ته د ځوانۍ نشا کې مست یې ملا څه پېژنې زه نه شراب څکمه نه چرس وایم نه بنګ پېژنم ته د ځوانۍ نشا کې مست یې ملا څه پېژنې زه نه شراب څکمه نه چرس وایم نه بنګ پېژنم او سرته دې زما یو قدم به در نشا ته نشم د ننګ خبرې پېژنم زلمیا ننګ پېژنم او د لوی الله په نصرت ځم د دنګو غرو په څوکو زه کګلی چونه پېژنم سر د ګړنګ پېژنم او زه په اپین او په ګلاب کې واضح خبر کوی شم زه د اپین او د ګلاب بوټي په رنګ پېژنم زه په اپین او په ګلاب کې واضح خبر کوی شم زه د اپین او د ګلاب بوټي په رنګ پېژنم او فاتحه اوس خو بالغ شوی یم ژوند کوما فاتحه تخم د زکوم او د لونګ پېژنم او نظم دی چې کچرتا راشي په میدان کې د ایمان خبره اول به زه پکې کوم د خپل ځان خبره کچرتا راشي په میدان کې د ایمان خبره اول به زه پکې کوم د خپل ځان خبره او په خپل ایمان مونږ جمعتونو ته هم نشو تللی په خپل ایمان کې تلاوت ته مونږ چا پرې نه خودو په خپل ایمان کې مونږ دومره ذلیل کړي یو چې په خپل ایمان خپلو کورونو ته هم نشو تللی په خپل ایمان مونږ جمعتونو ته هم نشو تللی په خپل ایمان کې تلاوت ته مونږ چا پرې نه خودو او په خپل ایمان کې مونږ دومره ذلیل کړي یو چې په خپل ایمان خپلو کورونو ته هم نشو تللی او خبرې تل مونږ د اسلام مسلمانۍ کړي دي پرون هم ما پسې کنځلې څو سړی کړي دي او چا چې عادت انسانیت اخلاق زده کړي نه دي هغوی کارونه واړه عمر د سرو سپۍ کړي دي پرون هم ما پسې کنځلې څو سړی کړي دي چا چې عادت انسانیت اخلاق زده کړي نه دي هغوی کارونه واړه عمر د سرو سپۍ کړي دي زه لزان نه وایم ما لزان نه دی ویلي د چا کیسه نه کوم ما اورېدلې نه دي ما په کتاب کې دا لیدلې دي چې زه لزان نه وایم ما لزان نه دی ویلي د چا کیسه نه کوم ما اورېدلې نه دي ما په کتاب کې دا لیدلې دي چې دین نه بس راس کروټه جوړه شي په لاس کې به څوک نشي نیوی دلته به جوړې شي بالا ډېرې پیر کې اسلام کې څوک به په ګیرو سیاست کړي او د چا خلې اسلام کې دین نه به سرا سکروټه جوړه شي په لاس کې به څوک نشي نیوی دلته به جوړې شي بالا ډېرې پیر کې اسلام کې د چا به ګیرې سیاست کړي او د چا خلې اسلام کې او بیا به کوم د بجلیګر د هغه بیان خبره کچر تراغلا په میدان کې د ایمان خبره اول به زه پکې کوم د خپل ځان خبره او ټول خلک چپ دي سیاست ته مونږ ډمان پاتې یو قیامت کیږي ولې نه مونږ خک حیران پاتې یو ټول خلک چپ دي سیاست ته مونږ ډمان پاتې یو قیامت کیږي ولې نه مونږ خک حیران پاتې یو چې واړه عمر مو غزل سندرې بجې چوال عمر مو غزل سرینده بجې شوخی سندرې ویلې اسلام ګټنه تا نن دغه څو کسان پاتې یو ټول خلک چپ دي سیاست تا مونږ ډمان پاتې یو قیمت کیږي ولې نه مونږ خک خیران پاتې یو چوال عمر مو غزل بجې سرینده شوخی سندرې ویلې اسلام ګټنه تا نن دغه څو کسان پاتې یو او زمونږ ستینا د سرو شونډو تور اوربل سپینې چاپکې داسې نور ورتیر شه واټسپ میسیج کې مو جانان ستیلی زمونږ ستینا د سرو شونډو تور اوربل سپینې چاپکې داسې نور ورتیر شه واټسپ میسیج کې مو جانان ستیلی خو بیا هم کړي ده په ما ضمیر د لوی افغانستان خبره که چېرته راشي په میدان کې د ایمان خبره اول به زه پکې کومه د خپل ځان خبره اول بس زه پکې کومه د خپل